کاروایان کړی دی رحیم آباد تانی دماج سونه سٹاپ ته دیو نو ما ویچار دا تاسو په ذریعہ باندې د عوامو ته کار شي او تاسو په نظر کمرا شي د ټونو لومبې خو د تیر شوی اختر چې کوم دی غټ اختر د دې پښپ باندې سالی شاه ولی نصر شاه سک نقمبر دا سره د خپل بچو تر او د سخر کړه کور خوشی پرې خو ته لکړو چې به ته واپس راغې نه کور نه غلا شي وو هیڅ پته وته نه لګی دا چې رغلا چا کړی دا آغا تا اندازې مطابق 80000 روپۍ یا د وری چیرې د مارو کونه 80000 روپۍ پورې غلا شوې ده دا د رحیم آباد تانې د مونږ شو سیف دی دا وډبلای سیف دی دا نور څونه ټیم دی دوی لګیاو او نور چې زمونږ کم دا ډی ایس بی والا دی دا تانه کې کم نور انټیلیجنس ډیوټي کوي دا ټول لګیاو ان تک دا غو ان تک مهنت په نتیجه کې هغه دی نتیجه ته ورسېدو دا یو دوه لکان هغه سسپیکټ راوستل دی یو نوم نعمت الله دی د پلار نوم موین الدین دی دا د نوی کلی دی او دویم دی پیاز ولی پدل محمد دا د نوی کلی دی اوس په رحمان آباد کې اوسي دا دوه لکان راوستل مشتبهګانو په تور باندې دلته انټروګیټ کړو او هغه دا وقوه تسلیم کړه او دا غو نه د دغه کور نه پټ شوی یو موبایل چې دا کور نه کم پټ شوی هغه 33000 روپۍ نیمه توله سونا چې د والی په شکل کې دا ستاسو مخې ته پرته ده او یوه بیټرۍ کوم باندې هغو ځان ته هغه پکې لګوي دغه بیټرۍ دا د هغو د کور نه پټې شوي د دوی نه برامو شو ستاسو مخې ته پراته دي دا لکان ګرفتار دي باقاعده د دوی خلاف مقدمه رجسټر شوې ده او عدالت نه چې کوم دی عدالت ته پیش کړی شوي وو هغو والا کسړي ورکړ ده نو د دې نه چې کومه کاروایي نورو تفتیش کاروایي دا پوره شي بیا به مزید چې کوم دی عدالت ته پیش کړي د دې نه علاوه دویمه وقوع شوې وه په 17 د 18 تاریخ په شپه باندې امیر سید چې د سخي ملک زوی دی د کالام هغوی د واده لپاره تللي وو سره د فیملي دغه ته کالام ته تللي وو کور یې خوشې پرېښود چې واپس راغل نو د هغو د کور نه غلا شوې وه چې هغې کې هغو دوه ایل سي ډیان یادولې یوې پیسټل یادوو د دې نه علاوه د ماشومانو د خزانې په هغې کې پیسې وې هغې یادولې نو هغې هم ملزمان معلوم نه وو دوی همدغه شان انتک کوشش شروع کړو او نو په هغې کې چې کوم دی یو ملزم دی ونیو علی احمد ولدی رحیم بخش دا د حاجي بابا دی دا یو ونیو او د دا کنفیشن وکړو چې دې کور نه راغله مونږ کړي ده او زما سره بل دویم ملګری وو وقار ولدی امیر سلطان دا د نوي کلي دی دا دویم ملزم چې کوم دی وقار دا لاسری داس ګرفتار نه دی او دا د ځان سره وښودو او د دې هلک په نشاندهۍ باندې ستاسو مخې ته پراته دي دواړه ایل سي ډیانې د هغې نه علاوه د پیسټل چې کومې پټ کړی وو هغه او دا هغې نه علاوه دا پیسې چې کومې پټې کړې وي هغه پیسې او دا کوم باندې چې دا تعلیم ماتې کړي دي توړه دا ټول شیونه چې کوم دی دې نه برآمد کړو دا ملزمان یې ګرفتار کړي دي نو ستاسو مخې ته صرف دا خبره راوستله چې یاره مهرباني کول پکار دي چې کله د کورونو نه سړی ځي دغه شان دا لوپر لپنګ په دې کوڅو کې ګرځي کور خوشې پرېږدي نو دا یو سوال کوم ستاسو په وساطت سره چې یاره کوم قیمتي او سپک سامان دی مثال سونه ده یا نقدې روپۍ دي دا بیا سری د تعلی په سهاره باندې پرېښودل نه دي په کار بلکې یا ځان سره وړل په کار دي یا چاته وله کول په کار دي نو دا نومونه واقعیات په بیا کپرس کا دي دنن هم شي خو د سوړو جوګه باندې نور سامان وړل خو ډېر ګران کار دی خو دا وړوکې سامانی په جب کې وړه کېږي نو د دې ستاسو د دې پریس کانفرنس ته زه دا یو پیدا اخلم او د پبلک ته دا یو میسج ورکوم یاره مهرباني کوئ چې کله تاسو د کور نه چېرته ځئ کور د تعلی په سهاره پرېږدئ نو مهرباني کوئ دا کم قیمتي سپک سامان چې هغې کې سونه ده او هغه نقد پیسې دي دا په کور کې مه پرېږدئ یا یې د ځان سره وړئ یا چا ګاونډي یا رشتهدار ته حواله کوئ دا غو پرېږدئ ډېره مهرباني